اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسن وبعد تمام سالكين موردين صالحين أهل الله ورنو دا علم التصوف دا تعريفاتنا چند تعريفات استاس حضور کی منگا عرض کرو نن ان شاء الله الرحمن دا علم التصوف موضوع او دا علم التصوف غرض او غايا استاس حضور کی عرض کوم ابن عجيبة رحمه الله دا علم التصوف موضوع بياني وذكر كي مخي لها غينا دا يرى علم التصوف ستويل كي نرونو موضوع دا علم التصوف اغا ذات باری تعالی عز وجل او موضوع د هر علم هغه ته ویل کیږي چې په هغه کې د هغه علم د ذاتی عوارض نه بحث کیږي نو په تصوف کې یعنی د علم تصوف موضوع ذات د رب العالمین جل وعلا شانه دی نو پا دے علم کی هم دا حق سبحانه وتعالی دا ذاتی صفاتو یا دا ذاتی اعتباراتو یا اضافی صفاتو یا لقرب دا بلا کیف دا سبحانه وتعالی نا بحث کی نو ابن عجیب رحمه اللہ اغا مبارک دا علم التصوف موضوع هغه په داسې الفاظو سره ذکر کوي چې فرمایي موضوع د تصوف هو الذات العلیه هغه اوچت ذات چې رب العالمین جل وعلا شانه دی اوچت دی په اعتبار د مرتبې او د مکانت نه په اعتبار د مکان سره نو دا موضوع دا علم التصوف دا ذکا لأنه يبحث عنها باعتبار معرفتها اما بالبرهان او بالشهود والعيان ذکا چه دا علم دا تصوف دا بحث کی دا ذات علی دا باری تعالی عز و جل باعتبار دا معرفت دا ذات علی یا پا دلیل سرا او یا پا شهود و عیان لدو سرا مشاهده سرا نو معرفت د باری تعالی عز و جل د ذات په برهان سره دا د طالبینو کار دی او په شهود و عیان سره دا د واسلینو کار دی کم خلق چې رب العالمین جل مجده ته رسیدلی دی د هغې کار دی لیکن دې مبارک فرمایي چې بعضی علماو اهل تصوف اهل الله تعریف د موضوع د علم التصوف دا بیان کړی دا چې موضوعه النفوس والقلوب والارواح دا علم التصوف موضوع غن نفسونه دي دا نفسونه نه بحث کوي دا قلوبونه بحث کوي دا ارواحونه دا روحونه بحث کوي ځکه دا علم د تصوف د دې نفوسو د قلوبو د ارواحو د تصفیه او د تهذیب نه بحث کوي فکمی طریقی سر بدا نفس محذب کی گی خیستہ کی گی با دے با صفا کی گی دا قدوراتونا او لہذا دا تخلیہ بے دا رزیل اخلاقونا دا رزیل صفاتونا سنگ طریقی سر کی گی او دے با تحلیہ خیستہ کی گی با دا نفس دا قلب دا روح سنگ با خیستہ کی گی با اغا اوچوتو صفاتو باندے با اوصاف حمیدو باندے پا اخلاق و کریمو بانے بسنگ دا اغا متصف کی گی
نو هغه مبارک فرمای ابن عجيبه رحمه الله چې دا تعریف دا موضوع دا ټاکل چې النفوس والقلوب والارواح دا علم التصوف موضوع دا مبارک فرمای هو قریب من الاول دا اولنا ډیر قریب دا اوله کوم چې موضوع دی ذکر کړي د هغې نه دا ډیر قریب دا هغه فرمای لأن من عرف نفسه عرف ربه څوک چې خپل نفس وپیژني دی به رب العالمین وپیژني نو علم التصوف موضوع دا حضرت انسان نفس دا حضرت انسان قلب دا حضرت انسان روح دا دی دا تصفیه و دا تهذیب نه بحث کوي نو لهذا دی طویل شي دا علم التصوف موضوع کله چې دی د خپل نفس تطهیر کی خپل نفس پاک کی خپل قلب پاک کی خپل روح پاک کی نو دی الله رب العالمین جل مجده پیژندلی شي بهرحال موضوع دا علم التصوف ذات د باری تعالی عز وجل دی او دا علم شرافت په اعتبار د شرافت د موضوع سره وي نو علم التصوف اشرف د علومو دی ذکر چې موضوع ده دی ذات د باری تعالی عز وجل دی نو دا اغا لندو الفاظو کې مونږ ساسي حضور کې دا علم التصوف اغا موضوع ذکر کړه دا علم التصوف غرض او غایا سشی ده نورونو دا علم التصوف غرض او غایه چې ده نو دا تهذیب القلوب و معرفت علام الغیوب د دې غرض او غایه دا ده فائده د دې علم د تصوف دا ده چې قلب پاک شي او معرفت د علام الغیوب چې رب العالمین دې د هغه ورته حاصل شي او دغه شان ته ثمرته سخاوت النفوس د دې علم ثمره دا ده چې په نفوسو کې سخاوت پیدا شي وسلامت الصدور او دا سینې سالمی اوګرځي دا پاک اوګرځي د غیر الله نه بس صرف دې کې زه رب العالمین جل وعلا شانه حق ذات پاک تور کولی شي نور د دینا ما سوا د حق تعالی جل وعلا شانه نه دا ټول ته نه خارج کولی شي او حسن د خلق دی د مع کل مخلوق د ټول مخلوقات سره خست اخلاق چلول دا علم التصوف هغه څه شی دی غرض او غایه بالفاظ دیگر د غرض او غایه د علم التصوف هغه دا دی چې د رذیل اخلاق او ازاله وشي او په حمیده اخلاق او توصیف کې دل یعنی انسان مدغه شي موصوف شي بیکار صفات لکه بخل عجب ریا حسد حب الدنیا کبر دا ټول جبن بزدلی دا ټول د دنا لری کېدل دا د دې علم او تصوف غرض دی او په نیکو صفاتو باندې حلم شو صبر شو توکل شو صدق شو رضا بالقضا شو داسې نور په ځان کې ښکلي صفات راوستل دا علم التصوف غرض او غایه ده او یا غرض او غایه دا علم التصوف د حیات سوری نه تیرېدل او حیات حقیقی ته رسېدل یعنی دا عام جون چې کوم مونږ تاسو ته میلو دی دې ته سوری جون وایي نو د دې نه تیرېدل په تصوف کې حقیقی جون پیدا کیږي انسان نو دغه ته ځان رسول لکه رب العالمین جل وعلا شانه قرآن کریم کی کافرانو تا سرد ظاهری جننا اللہ مڑوی لی دی رب العالمین جل مجدو دیتا مڑوی لی دی او من کانا میتا فا احییناه اللہ فرمائی یخرج الحی من المیت نو دیکی دیت اشارت اچ مثلا دا پمڑو بان حساب دی نو لہذا رب العالمین جل وعلا شانو کافران سرد جن ظاهری جن نبیام اللہ مڑو ورطوائی لی دی دغا شان تے قرآن کریم کی رب العالمین جل مجدہو سفرمائی یا ایوہ الذین آمنوا
اے مؤمنانو استجیبوا للہ وللرسول، تاسو دعوت قبول کی، استجابتو کی دا اللہ و دا اللہ دا رسول علیہ السلام قبول کی سشے رب العالمین جل مجدو دعوت اذا دعاكم کل چتا سرا ابلی لما حغست یحییكم چتا سی جوندی کی. ولی اصحاب کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مؤمنان ولدی جوندینو بیام وطا رب العالمین فرمائی یا ایوہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاكم لما یحییكم. باوجود دا غی دی جوندی دی بیام اللہ پاک از دا وجل دیو جون طرف ترابلی. دا کم جون دے؟ دا سوری جون نیا دے رو، دا حقیقی جون یا دے دیک اشارہ دا حیات قلبی تا. نو ها خلق چاگا پا حیات سوری بانے مشرفو، لیکن دا دی سرا سرا پا حیات ممات قلبی بانے ہم دی اغا متصفو زرون ملو. نو رب العالمین جل مجدہو دا دی دا زرونو حیات تا اشارہ کئی فرمائی یا ایوہا الذین آمنوا اے ایمان رولنکو استجیبوا للہ وللرسول دا اللہ و دا حغد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلن تتاسل بیکوائے حاضر شی ورتا کلا اذا دعاکم چکل دا پیغمبر علیہ السلام تاسی تا بلن اکی لما حغست یحییکم چاہا تاسی جوندی کوی تاسی جوندی کئی. نو دا حقی طرف تا تاسی اغا استجابتو کئی و دا اللہ دا پیغمبر علیہ السلام دعوت قبول کئی. نرونو دا غی جن تا اشارہ دا چی اغا حیات قلبی دے. نو علم التصوف پا دے کسی دے رونو حیات حقیقی پروت تے دا غرز او غایا دا علم التصوف تا چی یو اغا انسان چی دا غزل مروی غرا جنبیش دا پا علم التصوف سر حاصلی گی. رب العالمین جل و علا شانهو بی ممتاسی دا آغی خلقن اوگرزی چی رب العالمین جل مجدود آغی زلح حیات حضرت حیات قلبی یعنی ورکڑ دے اللہ پاک عز و جل مشرف پا حیات قلبی باندے او الہ العالمین جل مجدود ممتاسی دا قلو خاص و خاص و بندگان اللہ اوگرزی داوا غرز او غایا دا علم التصوف. هذا هو المرام والله أعلم بحقيقة الكلام.